دل دی ډېر ښکلی موسم دی تپوس مه کوه او څنګ کې مې صنم دی تپوس مه کوه نو دا د ګلو لخته مې نصیب شوله ښکلی په ټول چم دی تپوس مه کوه او راله مې جذباتو کې شور ونه کوي لاس کې مې قلم دی تپوس مه کوه نو فضل د الله به ورته ووایم لرې رانه غم دی تپوس مه کوه او وړه مې شه پیوند د یار لیدو سره پورې په ملهم دی تپوس مه کوه وایي جمال خان چې په سره لی شله ډډو کې شړشم دی تپوس مه کوه ډېر ښکلی موسم دی تپوس مه کوه څنګ کې مې صنم ویښته دي د اثر ببر ببر څنګه چې د تاوسته لکای پر ببر ببر دا غټه مجبوري ده کنې خوښه د چا نه یي د خپل کلي نه وځي مسافر ببر ببر پوښتونه پاسه ویښ شه د خپل ځانه یاقوت جوړ که ښکاره د هر میدان کې که هنر ببر ببر د نفس د شیطان مخالفت کوه مومنه د نفس او د شیطان مخالفت کوه مومنه بیا هلته کې چې نشي په مخشر ببر ببر او صنم راشه نن سبا دې داسې هواګانې د غر په سر نختر د غر په سر مابڼ کې شو نختر ببر ببر او د شعر په کاپیه رتیب د سره نه پوهېږي د شعر په کاپیه رتیب د سره نه پوهېږي نه پور دلته به ځان مخکې شغال شرمېږي په سنتو د نبي آخر زمانه د پیغلې په شان مخ صفا کوي زما جانان شرمېږي په سنتو د نبي خیر البشر نه غوږ د پیش امام ته نه د حاله د خبره د دې ویښتو نه جوړ بشي په قبر کې مارانه د پیغلې په شان مخ صفا کوي زما جانان د دې ویښتو نه جوړ به ورته قبر کې عذاب شي دا کومه نصیحت کې چېرې پوهه په ګلاب شي ښایست خپله ځانه لر کوي د غنادانه او د پیغلې په شان مخ صفا کوي زما جانان ښایست نارینه د هم کالی د وکه پامه د موټي نه چې کمه په دغه بدنامه برت لنډ چې ورسره یې ښکاري ښکلی به انسان او د پیغلې په شان مخ صفا کوي زما جانان تا ځل پې اوږدې کړي دي ډګرې نه کې خیال او جوړېږه رکاوټ روسي نصب ته واوره حال او په سفر کې اوسېږي سوچ دې نشته د باران او د پیغلې په شان مخ صفا کوي زما جانان د بل په مخ د ګیره خوښه شوې د جانانه که بله ته لګي بیا به ګیله به کوې مانه شعرونه دي غمي ده د کاړې د جمال خان او د پیغلې په شان مخ صفا کوي زما جانان شرمېږي په سنتو د نبي آخر زمان د پیغلې دوه لېشته کوڅه زما د کور دې نه پخېږي نه وټ چې کله غواړي سترګې کلکې کې شرمېږي نه دوه لېشته کوڅه زمونږ پاتې د منبره ده مه وایه دروغ ورته رښتیا مې دا خبره ده ختم اجت شه ځکه خوارو ته سمېږي نه وټ چې کله غواړي سترګې کلکې کې شرمېږي نه نو ختم اجت شه اوس خبرې په ده نه لګي سوره چې ظلمونه کوي ځان پې ورته ښه لګي هغسې بړه دې بوتانو نه صبرېږي نه هغسې لا وایم چې دی به زما مرسته کوي شل ځله مکراله خو ډډه په موږ سسته کوي چېرته چې ظالم دی د دنیا په مخ خوارېږي نه وټ چې کله غواړي سترګې کلکې کې شرمېږي چېرته چې ظالم د رب ورکړی د موقع والا قبر ته چې ورشي بیا به ورکاندې چوکه والا اورې د مولا نه خو قسم دی چې نیغېږي نه وټ چې کله غواړي سترګې کلکې کې شرمېږي نه هر یو راته وایي چې بس کار بدله وکړم هر یو راته وایي چې بس کار به درله وکړم ماله چې وټ راکړه نه خوشحاله به دې زه کړم بیا به جمال خان ته یو 15 کاله ودرېږي نه وټ چې کله غواړي سترګې کلکې کې شرمېږي ډېر مزدار ماما دوه لېشتې کوڅه زموږ د کور دې نه پخېږي نه وټ چې کله غواړي سترګې کلکې کې شرمېږي ماما هغه شعرونه ته یاد دي نن د خپلې محبوبې نه نو دا خو یو مجاهدي دغه ده رباعي ده پسې غزل دی وایي نن د خپلې معشوقې نه دوا غواړم چې مین یم پې د دې نه دوا غواړم عجیبه غونده کې وخت په موږ تېر شه د ګلونو د غونچې نه دوا غواړم جمال وای بخانه دې راته وکړي د تمامې د تیاره ټوله شپه یې دا سهار سله راځي چې یار ورسره نه وي مازدیګر سله راځي رنګین مازدیګری رنګین بهار دی بې یاره څه کړم غوټو د اونو سکو له ثمر سله راځي نه پوه په اختر نه پوه په سپرلي شوم نه د ژوند په خوشحالو زه نه پوه په سپرلي شوم نه د ژوند په خوشحالو زه نه پوه په اختر شوم اختر سله راځي او چې ولاړ چې دوه مین وي کې خوږې د خوند خبرې ولاړ چې دوه مجینې کې خوږې د خوند خبرې بلتون پکې اول د مچ وزر سله راځي او پراشه پیچیده مرض د اوس پراشه پیچیده مرض د عشق نه توبه کا پراشه پیچیده مرض د عشق نه توبه کا او د عشق بیمارانو نه ډاکټر سره راځي خاص کر د وړو لپاره جی وای هغه چې نو اسکول ته په سبق کې مشترانو غوښته منو دا غدا مناسب کنه مې راسه پکار دي نو دغه د اسکول والا ماشوم خې وګر د ځانه جوړ کا دا ستا چې کوم استاد وایي دا تاسو ورته صحیح دی ما اورېدل له صحیح دی وی صحیح دی اسکول والا ماشوم خې وګر د ځانه جوړ کا د ستا چې کوم استاد د ماشټر د ځانه جوړ کا اسکول والا ماشوم ځان کپوي په نصیحت قابل بشه کولې ک په دې وخت کې مهنت او استاد کړي خو نه بیا ډاکټر د ځانه جوړ کا ویلې درته چا دي نه ور د ځانه جوړ کا استاد کړي خو نه یاد نه لګي ډاکټر قابل چې شیطان بیا جوړ شلوي افسر روشن تم پسخېګه بختور د ځانه جوړ کا د ستا چې کوم استاد د ماشټر د ځانه جوړ کا سبق د چری شو کې بیا ورس پرس خکېږي عادت چې شری بیا به همیشه داسې چلےږي
او خبيره ولدان کې سیمه وزر د ځانه جوړ کا د استا چې کوم استاد د ماشتر د ځانه جوړ کا خبيره ولدان کې لکه چې مقناطیس د کوم نصیحت کې چری وور زما کیسو او کرکټ اسه بکواس ته کرکټ اسه بکواس ته سکندر د ځانه جوړ کا د استا چې کوم استاد د ماشتر د ځانه جوړ کا کرکټ اسه بکواس ته خوشاله رب رسول او زما کې چری اور عمر تیر نه کې پزول او خبرې مې خوږې دي طلبګر د ځانه جوړ کا راستا چې کوم استاد د ماشتر د ځانه جوړ کا خبرې مې خوږې دي که پوهېږي د کاړواله زما د شاعرۍ به همیشه لري خیال په دین او په سادین کې سمندر د ځانه جوړ کا راستا چې کوم استاد د ماشتر د ځانه جوړ کا په دین او په سادین کې مخکې کېږه د سره جمال د کاړې وایي چې وامه ور خبره اقبال ته فکر وکړه داسې نر د ځانه جوړ کا راستا چې کوم استاد د ماشتر د ځانه جوړ کا علامه اقبال ته اشاره وای خدای ار اجت می سر کې دوادا کوم دی دنیا کې آخرت لره سودا کوم ته خالق و مالک خو خستا ده مالوم خای چې زره تا رضا کوم نب شیطان دی را سره غلطی دی ماپی در مول درست دا خبر بیا کوم خزانو کې د کیمرات للی نشي که وختنه در نظر سحر بیگا کوم تکلیفونه کې اوچت زما د سره جمال خان سره تر کمې بجړا کوم د یو مغیمه غوندې غزل دی وای دوبای د کراچۍ نه مې ډومبۍ لیدلې ده په لاره کې مې دا د ثوابۍ لیدلې ده دوبای د کراچۍ نه مې ډومبۍ په نظر راله چې بوټ مې ورله ولیده نو ډېر شوم خوشحاله د دې ته مې جیاد او نه ډبۍ لیدلې ده په لاره کې مې دا د ثوابۍ لیدلې ده د دې ته مې لیدلې د جیاد او نه جناب په سل او یا په شل به ورته ورسې ګلاب ما دغه علاقه د کامیابۍ لیدلې ده او په لاره کې مې دا د ثوابۍ لیدلې ده په دغه علاقه کې د پیسې د پیداوار او د سار تر ماښامه پورې د خښتو کار او زړګي عطا پیدا د غریبۍ لیدلې ده په لاره کې مې دا د ثوابۍ لیدلې ده ما شل ځله لیدلې ده ارمان مې په زړه نشته ما شل ځله لیدلې ده ارمان مې پړه نشته جمال د کاړې د غرګې زیړو پسې وشته د ډېرو مې په دې پسې جبۍ لیدلې ده په لاره کې مې دا د ثوابۍ لیدلې ده دوبۍ د کراچۍ نه مې ډومبۍ لیدلې ده په لاره کې مې دا د ثوابۍ لیدلې ده او دا اوس بل یو چاربې ته ده چې دا د موجوده حالاتو پسې ده او د دې نه مخکې یو لنډه شنروبۍ به ووایو وای نن د اوسن صفت شته د عمل نشته بس کسله د زړګي غوښې دی پېشته لکه څنګه چې ملنګ کلندر شاه دی همداسې زه وم نشان د اشنا شیشته پر ورو مې ترې سوی زړګی خلاص کړه تر غوښې مې سپارلې وي خربیشته جمال خان وایي چې اوسن الله درکړه ستا لپاره پر کړي کیسه خیشته ډېر مزه او داسې یو ورځ موږ په یو ځای کې ګپ لګو او لکه ځان چې ولې داسې قدردان ملګري وو هغې زه ځان سره دغه کړی وم ګپ لګېده دی که نه په یو کس راغی بارهیي نو ما ته وایي چې ولکه ته خواړه ورو کوې ستا خواړه پته نه لګي د هغې موقع دا خبره وه او په دغه ټایم کې دغه شانتې پروګرام نو د بار نه به چې کوم د شاعرانو نور کلیوالو ملګرو چې چا به دغه کاته نو د اختر شپه و سلامونه به یې رالېږل او دی د خوا نه راغی وي ته خو ورو کوې نو د هغې پسې خبره ده ما دوبۍ ته تللی نه یم خو هلته کې لیدی شم دوبۍ ته تللی نه یم خو هلته کې لیدی شم بې ننګه ستا نه څنګه د کاړه کرو کیدی شم دوبۍ ته تللی نه یم خو هلته کې لیدی شم بې ننګه ستا نه څنګه د کاړه کرو کیدی شم دوبۍ ته تللی نه یم خو هلته کې ښکارېږم دیرو کې مې دی نشته په جیبونو کې ځایېږم چې تا راته خپل ویلي دي څنګه به پردی شم بې ننګه ستا نه څنګه د کاړه کرو کیدی شم چې تا راته خپل ویلي دي د کومه به د خیاله الله د سید رحمانه لره عمر له خوشحاله خفقان ته د قسم دی خفقان ته د قسم دی که د چرې ټینګېدی شم بې ننګه ستا نه څنګه د کاړه کرو کیدی شم خفقان دې پتا نه راولي رب دوا مې دا ده پتا کې مې لیدلې د منصور غوندې وفا ده تپوس مې بار بار کوې په دې دې پېژندی شم بې ننګه ستا نه څنګه د کاړه کرو کیدی شم او شعرونه مې خورېږي قدردان مې کوي خیاله شعرونه مې خورېږي قدردان مې کوي خیاله اوسې نه رب دې تا لري تمام عمر خوشحاله د مرګ وروسته هم به په دنیا کې ځلېدی شم بې ننګه ستا نه څنګه د کاړه کرو کیدی شم درنو ته یم درون په سپک و سپک لکه وزر یم تللی قدردانو همیشه په خپل نظر یم چې خیال مې څوک ساتي هغه ته کله بدلېدی شم بې ننګه ستا نه څنګه د کاړه کرو کیدی شم زلمي دې د کلي الله تل لري آباده زلمي دې د دې کلي الله تل لري آباده بونیر کې د کاړه د زمون کله لره یاده جمال د دغې لوړو غرونو کله صبرېدی شم بې ننګه ستا نه څنګه د کاړه کرو کیدی شم ډېر مزېدار دوبۍ ته تللی نه یم خو هلته کې لیدی شم بې ننګه ستا نه څنګه د کاړه کرو کیدی شم کله چې په دې روډ باندې دوباره کار شروع شو د نېشنل پارټۍ کې موږ تاسو کې خیال هغه دونه کې چې وو یا نو خو زموږ سره مینه وه یاره موږ دوره کار وکړو ته پکې چې کوم دی نو اړفو نه وي نو بس په هغه وخت کې چې کوم دی نو
دا د هغې موقع خبره ده او دا نه وي لکه دغه ته ووایو که نه وایي د سار بابا د بوټه تر چرکوټه پورې سم دی د سار بابا د بوټه تر چرکوټه پورې سم دی په کته د هلکۍ چې ترې پاتې شوله غم دی د سار بابا د بوټه تر چرکوټه زما وروره پوخ شوی ځای په ځای دی دغه سړک ورته ګوره لا کار پکې خلاص نه دی مخلوقات په دې اړم دی په کته د هلکۍ چې ترې پاتې شوله غم دی دا کار پکې خلاص نه تر چرکوټه به پخېږي که رالې په نن وخت کې زموږ کار به دې خوښېږي نو زمان دی الله ګل لري زما زړه ملهم دی په کته د هلکۍ چې ترې پاتې شوله غم دی زمان او سردار تل دی لري رب خو د خیله زمونږ د پارټي د نشنلیانو مشه پیله او د کس کورونه یاد لره ښایسته ورباندې چم دی په کته د هلکۍ چې ترې پاتې شوله غم دی د کس کورونه یاد لره سردار بشنده دی په چپه خوله به کار کوي عجیبه شان بنده دی په خپله علاقه باندې مین دغه صنم دی په کته د هلکۍ چې ترې پاتې شوله غم دی په خپله علاقه باندې مین دی که خیاله سردار بابک رب دی په ژوندون نه کې ملاله خالي زمونږ کورونو ته خوړلی قسم دی په کته د هلکۍ چې ترې پاتې شوله غم دی ډېر مزیدار زمونږ دوه څلور کوڅې په کلي کې کچې دي زمونږ دوه څلور کوڅې په کلي کې کچې دي جوټه بیتونه نه وایم خبرې مې سوچه دي جمال هر یو بیت د مخالفو لره بم دی په کته د هلکۍ چې ترې پاتې شوله غم دی ډېر مزیدار د سار بابا د بوټ نه تر چرکوټه پورې سم دی په کته د هلکۍ چې ترې پاتې شوله جی وایي دوه لېشته کوڅه زما د کور ترې نه پخېږي نه وټ چې کله غواړي سترګې کلکې کې شرمېږي نه دوه لېشته کوڅه زمونږ پاتې د منبره ده مه وایه دروغ ورته رښتیا مې دا خبره ده ختم اجر شه ځکه خوارو ته سمېږي نه وټ چې کله غواړي سترګې کلکې کې شرمېږي نه ختم اجر شه اوس خبرې په ده نه لګي سوره چې ظلمونه کوي ځان پې ورته ښه لګي هغسې بړه دې بوتانو نه صبرېږي نه هغسې لا وایم چې دی به زما مرسته کوي شل ځله مکراله خو ډډه په موږ سسته کوي چېرته چې ظالم دی د دنیا په مخ خوارېږي نه وټ چې کله غواړي سترګې کلکې کې شرمېږي چېرته چې ظالم د رب ورکړې د موقع والا قبر ته چې ورشي بیا به ورکاندې چوکه والا اورې د مولا نه خو قسم دی چې نیغېږي نه وټ چې کله غواړي سترګې کلکې کې شرمېږي نه هر یو راته وایي چې بس کار بدله وکړم هر یو راته وایي چې بس کار به درله وکړم ماله چې وټ راکړه نه خوشحاله به دې زه کړم بیا به جمال خان ته یو 15 کاله ودرېږي نه وټ چې کله غواړي سترګې کلکې کې شرمېږي ډېر مزه